يسألونك عن ذي القرنين د پیغمبر علیہ السلام نا یهودو د قریش مکہ په ذریعہ باندې تپوس کړو د امتحان د پاره په پیغمبر علیہ السلام امتحان کوي چې دې په حق پیغمبر دی او کنه دی نو درې سوالونه تپوس کړو یو د روح بارکه تپوس کړو دویم د اصحاب کهف په بارکه او دریم د ذوالقرنین بارکه نو د ذوالقرنین حال په دې آیاتونو مبارکو کې معلومیږي ذوالقرنین دا سوکو په کومه زمانه کې او په کوم وطن کې او ذوالقرنین ورته ولې وایي نو دې کې ډېر اقوال دي ذوالقرنین ورته ځکه وایي چې د ده دوه زلفې وي یو خوا بل خوا زلفې وي نو دې وجې نه ذوالقرنین ورته وایي او بعض وی چې د دنیا د مشرق او د مغرب سفر کړی دی او پاغه حکومت کړی دی د دنیا د دو طرفونو بادشاہ دی مشرق او مغرب ځکه ورته ذوالقرنین وی او بعض وی چې د په سر باندې دوه نشانات لکه د ښکر په شانتې ښکر نو خو د ښکر په شانتې دوه نشانات یې کوپړی باندې نو دې وجې نه به ورته ذوالقرنین وي او بعضې وایي چې د ده په سر باندې دوو طرفونو ته د زخم نشانات وو نو په دې وجې ورته ذوالقرنین وي او بعضې فرمایي چې د ده په سر باندې یو تاج و په هغې تاج کې یو طرف ته او بل طرف ته دوه ښکرې جوړې کړې وې نو د دې وجې ورته ذوالقرنین وی او بعض فرمایي چې ښکرور به زورور ته وی ښکرور نو دې زورور نو ځکه یې ورته ښکرور وی ذوالقرنین د دوه ښکرو والا پښتو محاوراتو کې هم راځي وی فلاني سره ښکر مه جنګوه او ښکرې به دې دړې وکړي نو دا ښکر دا طاقت او قوت ته وایي نو دې ښکرورو زورورو نو ځکه ورته ذوالقرنین وایي قرآن پاک د ده نوم ذوالقرنین نه دی یاد کړی چې دا ګنې ذوالقرنین دی بلکې دا نوم ولا یهودو په سوال کې پیغمبر علیه السلام ته پیش کړو چې ذوالقرنین باره کې څه وی نو اومغه نوم قرآن هم ذکر که چې دا د ذوالقرنین په باره کې تاسو تپوس کوئ دا څوک و څنګه سره نو ذوالقرنین دا یو مرد صالحو یو نیک تقوادار انسانو د مشرق تر مغربه حکومت یې کړی دی ملکونه یې فتح کړي او د عدل او د انصاف حکومت یې کو او د الله پاک د طرف نه دته هر قسمه ساز و سامان ورکړی شوی د دنیا دریو طرفو ته د سفر کړی دی او حکومت یې کړی دی یو سفر مغرب طرف ته کړی دی یو طرف مشرق طرف ته یو سفر کړی دی او یو شمال کوهستانی علاقو ته په هغه ځای کې د غرونو یو سلسله وه او د هغې په منځ کې یو دره وه ده پکې هغه ځای کې بیا د اوسپنې یو دیوال جوړ کړی دی او هغې نه اخوا ته یاجوج ماجوج دی
یهودو چې کوم سوال کړی دی د پیغمبر علیه السلام نه د ذوالقرنین په باره کې او پیغمبر علیه السلام کوم جواب ورکړ بس هغوی مطمئن شو. مزید سوالات یهودو یا مشرکانو اونه کړل. یهودو یا مشرکانو دا نه دي ویلي چې ذوالقرنین دا نوم یې ولې دی یا دی په کم ملک کې دی یا په کومه زمانه کې و. دا سوالونه یهودو او مشرکانو هم د ضرورت نه زیاتی او فضل ګڼلي دي، تپوس یې نه دی کړی او قرآن هم بیا د هغې جوابونه ونه کړل. ځکه دی کې څه خاص پیدا نه د دنیا شته دی او نه د آخرت، نو غیر ضروری چیزونه ذکر کول دی د قرآن اجتناب او پرهیز کړی. نو ذوالقرنین دا یو نیک بادشاہ. بعض روایاتو کې راځي چې په دنیا باندې په ټوله دنیا باندې حکومت څلورو کسانو کړی دی. په ټوله دنیا حکومت څلورو کسان کړی دي، دوه مسلمانان دي او دوه کافر دي. نو په مؤمنانو کې یو سلیمان علیہ السلام په ټوله دنیا حکومت کړی دی او بل ذوالقرنین کړی دی په ټوله دنیا، او دوه کافر چې یو نمرود او بل بخت نصر و، دې دوه کافرو په ټوله دنیا حکومت کړی دی. ذوالقرنین په معامله کې عجیبه اتفاق داري چې د ده نه علاوه په دنیا کې ګڼ کسان د ذوالقرنین په نوم تیر شوي دي. او بیا عجیبه خبره دا ده چې هر یو ذوالقرنین ته به سکندر هم وي. هر ذوالقرنین دا سکندر هم و. د عیسی علیه السلام نه تقریبا 300 کاله مخکې یو بادشاہ د سکندر په نوم باندې مشهور تیر شوی دی. هغه ته سکندر یونانی یا سکندر مقدونی یا سکندر رومی ویلی شي. او د ده وزیر ارسطو او ده بیا د دارا سره جنگ کړی دی او هغه قتل کړی دی او ملک یې د هغه فتح کړ. دا سکندر په دنیا کې د ټولو نه اخیری دی. د ده ډېرې قصې مشهور دي، خو قرآن کې چې کوم سکندر ذوالقرنین راغلی دا هغه نه دی، ځکه دا سړی چې د عیسی علیه السلام نه 300 کاله مخکې تېر شي دا مشرک و، مؤمن نو. او قرآن کې چې کوم ذوالقرنین دی هغه یو نیک انسان دی. نبوت کې اختلاف دی چې نبی دیو که نه دی، خو یو نیک ولی الله خو دی. او دغه ذوالقرنین د عیسی علیه السلام نه 300 کاله مخکې دا کافر و. دا سکندر ذوالقرنین چې قرآن کې ذکر کیږي دا ابراهیم علیہ السلام د زمانه دی، د نن تقریبا 400 کاله مخکې تیر شوی دی. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی دا ذوالقرنین پیغمبر نو، دا فرشتہ نو، دا یو نیک صالح مسلمانو. او بعض عالمان وی چې نه دی نبی همو. د ابراهیم علیہ السلام د زمانه دی او حضرت خضر علیہ السلام د سره وزیر پاتې شوی دی. روایاتو کې راځي چې ذوالقرنین پیاده حج لراغلی. دا ذوالقرنین چې قرآن کې ذکر دی دی پیاده حج لراغلی. نو چې مکه مکرمه ته رانږدې شو نو ابراهیم علیہ السلام ول استقبال لوتلی دی
او بیا د ده دپاره دعاګانې کړي دي او وصیتونه یې ورته کړي دي. او د ابراهیم علیه السلام سره یو ځای د بیت الله طوافونه هم کړي دي. د عربو خلک په ده باندې فخر کوي چې دی یو نیک بادشاه و. د دنیا دریو طرفو ته سفر یې کړی دی، علاقې یې فتح کړي دي، حکومتونه یې پې کړي دي او ښه وخت یې تېر کړی، ښه نوم یې پرېښی، په چې ظلم نه دی کړی. وَيَسْأَلُونَكَ عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ ستانه تپوس کوي د ذی القرنین په باره کې قل سأتلو علیکم منه ذکرا، قل ورته وفرمایه سأتلو علیکم زر دې چې په تاسو باندې به اوللم منه بعضې د ده د حالاتو نه ذکرا، د هغه څه حالات، ټول حالات نه، د زندګۍ د پیدایش تر وفاته ټول نه، منه من تبعیضیه دی، بعض ذکر به درته وکمه. سأتلو علیکم منه ذکرا زر دې چې زه به اوللم په تاسو باندې منه بعض د هغه د حالاتو نه ذکرا، څه بعض حال. انا مکننا له فی الارض بېشکه من دله قوت او قدرت ورکړو په ځمکه کې، حکومت او اقتدار هم ورله ورکړی. وآتیناه من کل شیء سببا منګ ورکړیو دتا من کل شیء سببا د هر قسمه ساز و سامانم ورکړیو. سبب ساز و سامان، سبب لارې ته وایي. نو ذوالقرنین ته د حکومت چلولو لپاره چې د کم کم څیز ضرورت و هغه تمام اشیاء دله ورکړی شي او دې قانوندان هم مقنن د قوانین جوړ کړي او په عراق کې بابل ښار کې یو مناره ده او هغې مناره باندې د قوانین لیکلی شوي کاڼي باندې لیکلی شو، کنده کړی شو، بیا د هغې قوانینو انګریزۍ کې ترجمه هم شوې ده. نو دته اسباب ورکړي شي، فاتبع سببا د دغه اسبابو اتباع یې وکړله، لار ورته ښودلی شوې، په دغه لار باندې روان شو. یو سفر یې کړی دی، مغرب طرف ته روان دی. حتی اذا بلغ مغرب الشمس تر دې چې دی ورسېد د نور ډوبېدو ځای ته، وجدها تغرب بیا موند دې نور لره چې ډوبېده فی عین حمئة د تورو خټو په چینه کې. سمندر طرف ته مغرب طرف ته سفر کو، د دنیا اطراف معلومی دا الله حکومت تر کمې پورې دی، مخ په قبله روان دی. سمندر غاړې ته ورسېد چې کمې پورې نظر رسي نو غیر چاپېره اوبه دي. اوس د دې اوبو مخې ته چې اوبو ته ورکوزېږي نو دا لخجنه ځمکه وي او په هغې چې دا اوبه ګرځېدلې راګرځي نه لاندې خټه توره شي، اوبه هم ورسره تورې ښکاري. اوبه که ډېرې سپینې رڼې وي خو چې لاندې خټه توره دا اوبه تورې ښکاري. نو دې ته عین حمئه وایي. دلدلو لخه وه، اوس په دغې لخه کې که قدم ږدې نو هم ډوبېږي او کښتۍ هم پکې نشي تلی، نو په دغه ځای کې برک ولګوه، مخکې سفر یې ختم کړو. په سمندر کې که سفر کې په بحري جهاز کې نو چې تر کمې پورې د نظر لګي نو غیر چاپېره اوبه دي
آبادی نشتا غرونه وغیره هیڅ سم نخشو نو چې کله نور ډوبېږي نو ته به وایې چې اوبو کې ډوب شو په ظاهر نظر دا ښکاري چې اوبو کې ډوب شو نو دغه لغجنه چینا دغه سمندر دې تورو خټو کې نور ډوب شو په ظاهر دا چې ښکاري چې ور ډوب شو پکې دغه ځای سره یو قوم بیا موندو حتی اذا بلغ مغرب الشمس دې پورې سفر حکم ځلې وکړ چې ورسېد د نور ډوبېدو ځای ته وجدها تغرب بیا موند دې نور لره چې ډوبېدو فی عین حمئة په یو دلدل کې په یو چینه کې په توره خټه کې وجد عندها قوما دې سره یو قوم بیا موند دا قوم چې ذوالقرنین ورسره ملاقات شو دا کافر قوم او ذوالقرنین ته الله اختیار ورک قلنا یا ذوالقرنین من اول اے ذوالقرنین اما ان تعذب اے ذوالقرنین یا خود تدویل عذاب ورکا و اما تتخذ فیهم حسنا یا پدوی کی ته احسانو کا خیګړه وسرو کا ذوالقرنین ته اختیار ورکړی شو یا قتل کا او یا وته مخکې د اسلام دعوت ورکا ذوالقرنین دا دویم طرف خوښ کړ وې دې ته د اسلام دعوت ورکوم مسلمانان شي نو دا طریقه خدا چې اسلام دې پکې راوستو نو نیک نام شولې او که اسبه سره ظلم شروع کې سمدستي کوال ټکول او قتلول بدنام بشي قلنا یا ذا القرنین قلنا الله من ورتویل یا خو پیغمبر دی نو الله وتوحی وکړه او که پیغمبر نی نو د په زمانہ کې بل پیغمبر دی او د هغه په ذریعہ باندې الله د حکم وکړي چې ذو القرنین اما ان تعذب و اما ان تتخذ فيهم حسنا قلنا یا ذا القرنین من اول اے ذو القرنین اما ان تعذب یا خود قوم لعذاب ورک سزا ورلا ورک قتل کا واما ان تتخذ فيهم حسنا یا تپدوی کی انیس نیکلار دعوت اسلام اول ولا دعوت ورکا چې مسلمانان شي کنه مسلمانی کی بیا قتل کا قال اما من ظلم فسوف نعذبه ذو القرنین ویل اما من ظلم هر چې هغه کس چې ظلم یې کړی شرک او کفر یې کړی فسوف نعذبه زرد چې من بدغه کس له عذاب ورکو سزا ورکو دا به د دنیا سزا شي ثم يرد الى ربه بیا خپل پروردگار ته واپس کړی شي فيعذبه عذابا نكرا نو الله به عذاب ورکی دوی ته ناشنا عذاب واما من آمن وعمل صالحا او ارچ هغه کس چې ایمان وروړو وعمل صالحا او عمل د نیکیو کو فله جزاء الحسنى نو دغه کس د پاره بخکل بدلوي جزاء الحسنى خشتا بدل بوي وسنقول له من امرنا يسرا زرد چې من به حکم کو دتا د خپل کار د اسانتیا اخرت کې مخېګرا او دنیا کې به سختی نه کو د نیک کار لپاره نیک آسان نرم حکم بول ورکو د یو نیک عادل بادشاہ هم دغه طریقه وي بدانو ته سزا نیکانو سره نرمي نو ذوالقرنین دغه حال غوړه کړ
چې کم ظالمان دي نه سمیږي هغه له سزا او کم چې مؤمن دی هغه له جزاء الحسنى. دغه علاقې فتح کړلې او بیا د مغرب د سفر نه واپس شو او مشرق طرف ته ساز و سامان یې برابر کړ. قرآن حدیث دا تصریح نه ده کړی چې ذوالقرنین دا تمام فتوحات د ملک نیولو لپاره کول او کنه د سیل لپاره روانو. خو د سفر په دوران کې چې په کومو قومونو باندې به تېرېده هغه به د خپل حکومت لاندې راوستل. او بیا به د هغوی سره ښېګړه کوله. دریم سفر چې دی نو هغې کې بیا خلکو زورور ګڼلی دی او مطالبه یې ورته کړې او مطالبه هم وله منلې ده. ثم اتبع سببا بیا تابع شو د لارې او د اسبابو مخکې د بلې لارې مشرق طرف ته او د نورو اسبابو د آلاتو د جنگ تابع شو. حتی اذا بلغ مطلع الشمس تر دې چې دی ورسېده د نور خطو ځای مشرق طرف ته لاړ. وجدها تطلع بیا موند دا نور چې راخته علی قوم په یو قوم لم نجعل لهم من دونها سترا منگ نو ګرځولې نه مو جوړ کړی د دې دپاره د دې نور نه پټېدو ځای. ذوالقرنین مشرق طرف ته سفر وکړ. یو داسې علاقې ته لاړه چې د اسمان د لاندې او د ځمکې د پاسه د پټېدو درک نو. نور به راوخته او دا خانه بدوش خلک بالکل دقسې ښکاره به ووته. بعض روایاتو کې راځي چې دا بربند خلک وو، ځنګلي خلک وو. خو چې نور به راوخته ګرم به دوی به غارونو ته ننوتل، نورې آبادیانې نه وې. چې نور به یو پوټې مدم شو بیا به د دنیا کار ته راووتل. بعض روایاتو کې راځي خوا کې سمندر و، اوبو کې به غوپه شو، چې نور به ډېر و اوبو کې به ځان ډوبې کړ. چې نور به کم شو بیا به د اوبو نه راووتل. زناور غوندې خلک و، خانه بدوش، وحشي اقوام، چت مت نو د پټېدو درک. حتی اذا بلغ مطلع الشمس تر دې چې ورسېده دی نور خطو ځای ته وجدها تطلع بیا موند دا نور چې راخته علی قوم په یو قوم لم نجعل لهم موږ نو ګرځولې دي دپاره من دونها د دې نور نه سترا د پټېدو ځای. کذلک همدارنګې وقد احطنا بما لديه خبرا په تحقیق سره من احاطه کړی او قابو کړم دي بما په هغه څه لديه چې د سره خبره خبره. ذوالقرنین مشرق مغرب سفر وکړو، اسباب وسایل وسرو. الله وی د تمام اسباب او وسایل په هغې باندې موږ احاطه کړې وه، زموږ په علم و، زموږ د علم نه بهر نو. ثم اتبع سررا دینا پس بیا تابع د اسباب شو او په بل لار باندې سفر وکړ، شمال طرف ته روان شو. حتی اذا بلغ بین السدین تر دې چې ورسېد د دوو دیوالونو منځ ته. سد دیوال تم وی، غر تم وی، د دوو غرونو یو سلسله وه. دقه ځای ته ورسېده. وجد من دونهما قوما د دې نه اخواته یو قوم بیا موند لا یکادون یفقهون قولا قریب نو چې په خبره د دوی باندې پوهېدې. ژبه بدله وه، د ذوالقرنین او د ملګرو په خبره نه پوهېده دا قوم. منځ کې یو ترجمان راغی
چې د دواړو قومونو په ژبه باندې پوهېده. د هغوی ترمنځ خبرې وکړلې او د دغه خلکو سره خوا کې یاجوج ماجوج د دې غرونو نه اخوا اوسېدل. نو منځ کې د غرونو دوه سلسلې وې او د دغه دوه غرونو په سلسلې منځ کې دره وه. په هغه دره باندې به یاجوج ماجوج دې قوم له راتللو په عذابول وې. نو د ذوالقرنین قوت چې دې خلکو ولید نو سوال یې ورته وکړه، مطالبه یې ورته وکړله، وی یاجوج ماجوج نه تنګ یو، نو موږ ته یو دیوال ووایه چې دا ظالمان دې خوا نه راځي. لا یکادون یفقهون قولا، قریب نو چې پوهېدې په خبره باندې. قالوا یا ذوالقرنین، وویل دې قوم ای ذوالقرنین ان یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض، بیشک یاجوج و ماجوج چې دي مفسدون فی الارض فساد کوونکي دي په ځمکه کې. فهل نجعل لك خرجا، نو آیا موږ مقرر کړو تا لپاره یو ټکس او محصول على ان تجعل بيننا وبينهم صدا، دې لپاره چې ته زمونږ او د دوی په منځ کې یو دیوال ووهې. یو دیوال راله ووه، پیسې به درله درکړو چې څه غواړې، خو دې ظالمانو نه هم خلاص کا. نو ذوالقرنین ورته ویل مال الله قوت را کړې، مال دولت یې را کړې، بد د لیبر ضرورت ته لیبر راکې، سړی راکې او زه له دیوال واو. نو دیوال یې وله ووو. فهل نجعل لك خرجا، آیا موږ مقرر کړو ستا لپاره یو ټکس او یو محصول على ان تجعل بيننا وبينهم صدا، دې لپاره چې ته زمونږ او د دوی ترمنځ یو دیوال ووایې. قال ما مکنی فیه ربی، نو ذوالقرنین ورته ویل اغا قوت او قدرت چې مال الله را کړی دی، زما رب را کړی، خیر اغا ډیر بهتر دی ما دپاره. فاعینونی بقوه، ما سره تعاون وکړئ په قوت او په محنت. اجعل بینکم و بینهم ردما، زه به جوړ کړم ستاسو او د هغوی ترمنځ یو مضبوط دیوال. آتونی زبر الحدید، ما ته د اوسپنې تختې راوړئ. حتی اذا ساوا بین الصدفین، تر دې چې برابر شي د دواړو غرونو په منځ کې. ساوا برابر یې که ذوالقرنین د اوسپنې تختې ولګولې یو خوا بل خوا، د غر په منځ کې چې کومه دره وه هغې ته دیوال د تختو جوړ که، د اوسپنې د تختو یو خوا بل خوا، او منځ کې خالی پرېښوده، اور یې ورته بل که، اوسپنې ویلې کړه، د هغې تختو منځ کې ور واچولو، نو یو دیوال د اوسپنې جوړ کړ. قال انفخو، وی دې ته بنۍ پوک وهئ، اوسپنه چې ګرمۍ نو بنۍ ورته جوړه کي، بنۍ ورته پوک وهئ. حتی اذا جعله نارا، تر دې چې دا اوسپنې دې نه اور جوړ کړ سورنګار. قال آتونی افرغ علیه قطره، روړی ما ته چې زه پکې ویلې کړې تانبه ور واچوم، تانبه یا اوسپنه. فما استطاعوا ان یظهروه، دا یاجوج ماجوج به طاقت نه لري ان یظهروه چې په دې دیوال را ووړي. وما استطاعوا له نقبا، وما استطاعوا له، او دې به طاقت نه لري دې دیوال لپاره نقبا د سوري کولو، سوري کولی به هم نشي. قال هذا رحمة من ربي، ودا زما د رب رحمت ته. فاذا جاء وعد ربي، هر کله چې راشي وعده د رب زما، جعله دکاء، دا دیوال به زری زری کی. وکان وعد ربي حقا، او وعده د رب زما حق ده. یاجوج ماجوج ذوالقرنین ورته دیوال وهلی دی، او دا یاجوج ماجوج څه شی دی؟ نو دا د انسانانو د قوم نه بعضې خلک دي
د عام انسانانو پشان د نوح علیہ السلام په اولاد کې پیدا شوی دي. ځکه قرآن پاک وضاحت سره خبره کړه چې وجعلنا ذریته هم الباقین. د نوح علیہ السلام اولادم په دنیا کې باقی پریخي، نور نه. طوفان نوح نرسته چې څومره انسانان پزمکه شتا او طوفان نوح نرسته چې څومره انسانان پزمکه شتا او ویبا دا د نوح علیہ السلام اولاد کړي. و تاریخی روایات په دې متفق دي چې د نوح علیہ السلام یو زوی یافس دی، نو د یافس په اولاد کې دي. یاجوج ماجوج او دجال علامات قیامت کے پیغمبر علیہ السلام یو تفصیلی ذکر کرے دے. حضرت نواس ابن سمعان رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې پیغمبر علیہ السلام یو ورځ د سحر په وخت کې د دجال تذکره وکړه. دې تذکره کې بعضې خبرې دجال متعلق داسې وي چې د هغې نه دجال ډېر حقیر او سپک معلومېده. مثلا دې په سترګه کاڼیا دی، او بعضې خبرې د ده متعلق داسې وي چې هغې نه معلومېده چې دجال یو عظیمه فتنه ده. مثال په طور دی دجال سره به جنت هم وي او ده سره به دوزخ هم وي، او داسې نور ناشنا کارونه ده سره به وي. نو دې بیان نه په دې صحابه کرامو یو قسم یره او هیبت راغی. د سحر پیغمبر علیہ السلام بیان وکړ، ماښام پیغمبر علیہ السلام صحابه کرامو ته چې وکتل نو د دوی په چهرو باندې داسې رعب داب او خفقان او یره وه. پیغمبر علیہ السلام دوی نه تپوس وکړ، د صحابه کرامو عرض وکړ تاسو د دجال تذکره وکړله؟ نو بعضې خبرې د هغه متعلق داسې وي چې د هغه معامله ډېره اسانه او سپکه ښکارېده، خو بعضې نه معلومېږي چې هغه سره ډېر لوی قوت به خو یو عظیمه فتنه به. موږ بیا داسې محسوس کړه لکه چې مخامخ د قدورو د بڼ کې دجال دی دقه را روان دی راورسېده. وی پیغمبر علیہ السلام فرمایل ستاسو باره کې چې د کومو فتنو ما ته خطر را په هغې کې د دجال په نسبت نورې لویې فتنې قابل یره دي، د یرې قابل نورې فتنې دي. دجال خو معمولي خبره ده، د دې نه لویې فتنې وي. د دجال فتنه دومره عظیمه نه ده څومره چې تاسو ګڼئ. که زما په موجودګۍ کې دجال راوته زه به یوازې مقابله وکړم. پیغمبر علیه السلام فرمایي ستاسو له فکر ضرورت نشته. او که زما نه وروستو دجال راغی نو هر بنده د خپل همت موافق د هغه د مغلوب کولو کوشش به کوي. نو الله د زما په غیر موجودګۍ کې د ټولو مسلمانانو حافظ او ناصر شي. بیا پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې د دجال علامه دا ده چې دا یو نوجوان دی. دجال دی یو نوجوان دی او د ده له سر ویښته ګلګوتې دي، پیچدار ویښته دي ګلګوتې، او یوه سترګه بهر راوتلې ده لکه د انګور دانه چې پړسېدلي داسې بار راوتلې ده، په دویمه سترګه هم کاڼیا دی او داسې قبیحه شکل یې دی. و دغه زمانه کې عبدالعزا ابن قطن
یو سړی د بنو خزاعه قبیلې بد شکله پیغمبر علیه السلام یې د ده په شانتې و. دا دجال د عبدالعزا ابن قطن بد شکله په شانتې. پیغمبر علیه السلام فرمایي که تاسو کې یو مسلمان دجال سره مخامخ شي هغه له پکار دي چې د سورة کهف ابتدایي آیات دی وایي، ابتدایي آیاتونه دی وایي، نو د فتنې د دجال نه به بچ شي. دجال به کوم ځای نه راوځي؟ نو د شام او د عراق ترمنځ به راوځي، هر طرف ته د فتنه او فساد خوري. د الله بندیانو د هغه مقابله کې ثابت قدم اوسېږئ. صحابه کرام وی من وتعالى کہ یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دجال به پزمه کا څومره وخت لري؟ وی پیغمبر علیه السلام فرمایل چې څلوېښت ورځې به تېري، خو لومبنۍ ورځ به د یو کال برابري، دویمه ورځ به د یوې میاشتې برابري، او درېیمه ورځ به د یوې هفتې برابري، او باقي ورځې به د عامو ورځو برابري. دجال څلوېښت ورځې تېروي، لومبۍ ورځ کال، دویمه میاشت، درېیمه هفته، او څلورمې نه پس بیا ټولې ورځې یو شان برابر وي. صحابه کرام خو د عبادت شوقیان دي، نو پیغمبر علیه السلام نه تپوس کوي، وایي کومه ورځ چې د کال برابر ده موږ به پکې د یوې ورځې لمونځونه کوو که د کال لمونځونه به پکې کوو؟ نو پیغمبر علیه السلام ورته نه حساب کتاب به کوئ، د کال لمونځونه به پکې کوئ، په دغه ورځ کې به د یو کال لمونځونه کوئ. بیا موږ ورته عرض وکړو چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دی به په کوم تیز رفتار باندې رواني؟ په دې څلوېښت ورځو کې دی د تمامې دنیا سفر به کوي، نو دی به په کوم تیز رفتار سفر کوي؟ دی پیغمبر علیه السلام فرمایل وریځه چې په هوا کې تیز رواني د هغې په شان چې دا موافق هوا ورپسې وي، نو دا وریځه روانه ده، نو دقه شانتې به دی تیز رواني. دجال یو قوم له به ورشي نو خپل باطل عقیدې طرف ته دعوت به ورکي، هغه خلک په دجال به ایمان راوړي. دجال به وریځو ته حکم وکړي چې په دې باران ووروا، باران به وشي، ځمکې ته به حکم وشي سرسبز او شاداب شه، نو د دجال په حکم به ځمکې نه شینکۍ راوځي. څاروي به ماښام کورونو ته چې راشي ماړه به وي، راتشي به وتلي وي، او دا پي به دا پل نه ډکي. دجال په یو بل قوم باندې به راشي، هغوی ته به د خپل کفري عقیدې دعوت ورکي، هغوی به خبره ونه مني، رد به یې کړي، دی به ترې مایوس شي. نو په دې مسلمانانو به قات راشي، هیڅ مال به ورسره پاتې نه شي. دجال په یو شاړه ځمکه به راشي، هغه ځمکې به ته به وایي خپلې خزانې راوباسه، نو د ځمکې نه به خزانې راوځي او دجال پسې به روانې وي، لکه د شاتو مچو کې چې کومه ملکه مخکې وي او نورې مچې ورپسې وي، دا خزانې په دجال پسې دقسې به شاته روانې وي. بیا به دجال یو سړی راغواړي، ډېر ښه نوجوان به وي، په توره به یې په منځ نیم کې دوه ټوټې به یې کړي، او د دواړو ټوټو په منځ کې دومره فاصله وي لکه سړی چې غشي ولي، نو دومره فاصله د غشي په مقدار فاصله د دوه ټوټو منځ کې ده، منځ کې به د دجال ګرځي راګرځي، او بیا به دې مړي ته اواز کوي راپاسه، دا مړی به راجمدي شي، دواړه ټوټې به یو ځای شي، جمدې به شي. دجال طرف ته به راشي، خاندي به، مخ به یې روښانوي. دې وخت کې به عیسی علیه السلام د اسمان نه الله پاک راکوز کړي، دوه څادرې به یې اغوستې وي، د دمشق
جامع مسجد داغی سپینه مناره را مشرق طرف تا دق مناره سره را د اسمان د طرف راغشي او د دوه فرشتو په اوږو به لاس اچولی وي او سر مبارک به ښکته کړي وي ویښتو مبارکو نه به اوبه داسې ساسي لکه مرغلرې چې ځلیږي دوړېږي لکه چې تازه غسل یې کړی وي چې سر مبارک پورته کړي امتې د اوبو ساس کړي لکه د مرغلرو صفا را دوړېږي او چې کم کافر ته وګوري او د عیسی علیه السلام سا ورته رسي هغه کافر به په ځای مري او د عیسی علیه السلام سا به دومره رسي کمې پورې چې نظر یې رسي داسې لرې پورې ګوري نظر یې کمې پورې رسي هغه پورې به سا رسي او هغه پورې به کافر مړ کېږي عیسی علیه السلام وایي دجال څه شو نو د دجال تلاش به شروع شي تر دې چې باب اللد یو لوی گیټ کې دروازه ده بیت المقدس سره نږدې اقا ځای سره رالاندې کړي مړ به یې کړي دجال به قتل شي بیا به عیسی علیه السلام به خپلو مؤمنانو ملګرو له راشي بطور شفقت د هغوی په چهرو به لاس راکاږي او د جنت د اعلی درجاتو خوشخبري به ورکړي عیسی علیہ السلام په دې حال کې دی چې د الله حکم وته شو زه خپلو بندیانو کې داسې بندیان راوباسم چې د هغوی د مقابلې طاقت هیڅ چا سره نشته هیڅ څوک هم د هغه مقابله نشي کولی داسې بندیان راوباسم نو تلاش وکړه چې کوه طور ته لاړ شه او خپل مؤمنان ملګري ځان سره فورا براوخېجوه امن دپاره دقه وخت کې به یاجوج او ماجوج روسی یاجوج ماجوج دومره په تیز رفتار به راځي لکه چې د غر نه راغلي ښکته راخوېږي بحیره طبریه یو دریاب دی په هغه دریاب باندې چې لومبنۍ ډله د یاجوج ماجوج راشي او په دې سیند خوله کېږي اوچ کلس به کړي د شګو یو میدان به ترې جوړ کړي نو دویمه ډله د یاجوج ماجوج چې په دې ځای راشي وی دلته چې ته پخوا دریاب تیر شوی دی دریاب اوچ کلس د ځمکه اوچه ده وی داسې ښکاري دلته پخوا دریاب تیر شوی دی هغه مخکینو ملګرو سټلی دی عیسی علیه السلام او د هغه ملګري په کوه طور باندې پناه حاصله کړي او بعضو نور مسلمانان هغوی په خپلو قلاګانو کې محفوظ ځایونو کې پناه حاصله کړي د خوراک سکاک سیزونه به دومره کم شي چې د غویي سر په 100 دیناره باندې بهتر به ښکاري د یو غویي سر په 100 اشرفه د سرو زرو په دینار باندې په 100 دینارو اغشتل دا به بهتر وي عیسی علیه السلام او د هغه مؤمنانو ملګرو ته به تکلیف وي د یاجوج ماجوج د لاسه الله ته به سوال وکړي یو وبا به راشي یو مرض او یاجوج ماجوج چې کوم ځای کې دی په هغه ځای سټ وټ به شي مړ به شي او دا تمام روی زمین په یو لوش ځای به خالي پاتې نه شي ځای په یاجوج ماجوج مردار پراته دي او دومره غوړ دي چې نور پرې لګي نو چربي به ترې بیږي یو لوش ځای خالي نشته ټوله ځمکه څښا بوی شروع شو دې کیفیت ته چې عیسی علیه السلام وګوري نو عیسی علیه السلام او د هغه ملګري به دعا وکړي یا الله دې مصیبت نم خلاص کا دغه وخت کې الله پاک د دوی دعا قبلوي او یو خاص قسم مرغۍ به راشي چې د هغوی گردن د اوښ په شانتې وي د دغه مرغو دا گردنونه دا به د اوښ په شانتې وي او یاجوج ماجوج په ځمکه مرداره پراته وي او په مخلوقه کې یو رالی په بره به یې والوځئ سمندر ته به یوسي په سمندر کې به یې غورځئ
ازمکه ته خالی شوله خو چربی ته بدل اصحاب وی پزمکه شتا یو عظیم باران به الله پاک راولي چې ګور چاپیره څومره دنیا نه په دې باران باندې ازمکه الله ټول وینځي لکه شیشو به صفا شي دینه پس الله ازمکه ته حکم کوي او ازمکه ستا په خېټه کې څومره میوې دي څومره ګلونه دي خزانې دي هغه ټول برکات راښکاره کا دومره برکت بښکاره شي چې یو انار پاغه د یو لوی ډلې مړېدل بکیږي په یو انار باندې به یو لوی ډله مړېږي او د انار پوستکي نه به یو غټه چترۍ جوړه شي نو خلک به په سوري ناستي ډېر خلک به په سوري ناستي دومره یو انار دی پای کې به دومره برکتي چې د یوې اوښې ته د یو لوی جماعت لپاره کافي کېږي د یوې غوا ته یو لوی قبیلې له کافي کېږي د یوې چیلې ته یو لوی کور لپاره کافي کېږي نو دا د امن و امان زمانه 40 کاله وي دې نه پس به قیامت راځي نو اوس د قیامت نه مخکې یو مزیداره هوا به ولګېږي او د هغې په وجه د هر مسلمان په دې طرف کې یو خاص قسم بیماری به پیدا شي او د هغې په وجه تمام مؤمنان به وفات شي او ښه په قدر عزت د هغوی ګور کفن دفن وغیره په عزت به وشي او دې نه پس په ټوله دنیا کې ټول شریران خلق به پاتې شي کافر کمیونست به پاتې شي چې نوم د الله به نه پیژني او پزمکه داسې ناروا به شروع شي لکه دا زناور چې حلال حرام نه پیژني عبدالرحمن ابن یزید روایت کی یاجوج ماجوج دے قصے کے زیاد تفصیل راغلی دی بحیر طبریه پدې باندې چې یاجوج ماجوج تیر شي نو بیت المقدس طرف ته یو غر دی جبل الخمر هغې ته به وخېږي وی د ځمکې تمام مخلوق هم ختم کو او اسمان یالو پسې کوشش کوو اوس دوی ختمو نو غشي بولي په بره او د بره نه د الله په حکم دا غشي په وینو سور چې واپس راشي نو دا بې وقوفه وي د اسمان مخلوق هم اوښ د هغې هم ختم کړل ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ د دجال په قصه کې فرمایي چې دجال د مدینې منورې نه بللې اوسېږي د مدینې منورې په لارې باندې د ده راتلل به ممکن نه مدینې منورې سره نږدې یو خوره ځمکه به راشي دغه وخت کې به یو سړی دجال له مخې له راشي چې دا د تمامو خلکو نه بهترین سړی دی او دجال ته وایي یقین مې دی چې ته دجال هغه دجال چې موږ ته پیغمبر علیه السلام خبر راکړی دی دجال چې دا ووري نو خلکو ته وایي ما ته ووایې که نه چې دا سړی قتل کړم او بیا جملې کړم نو بیا زما خدای ته شک کوې وی خلک وایي نه نو دغه بزرګ دجال به ولګېږي قتل به کی بیا به جملې کی نو دجال ته به وایي وی ستا په باره کې د مخکې نه یقین نورم زیات مضبوط شو چې ته دجال یې دې نه پس دجال د هغه د وجلو اراده کوي خو بیا پې کامیابېږي نه نشي وجلی بخاری مسلم یو حدیث راوړی دی د ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ پر روایت پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې د قیامت پر ورځ الله به حضرت آدم علیہ السلام ته فرمایي چې په خپلو بچو کې جهنمیان پورته کا نو دی به عرض کوي ربه کوم خلک دي نو الله به ورته حکم کوي وایي په 1000 کې یو کم 10 کسان جهنمیان او یو پکې جنتي وي 10 کسانو کې یو جنتي دي او یو کم 10 ټول دوزخیان وی صحابه کرام اوریدل او پیغمبر علیہ السلام نے تپوس کوي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم په من کې هغه یو جنتي به څوک وي پیغمبر علیہ السلام یې غم مه کوئ
دا یو کم زر جهنمیان په دې کې یو ستاسو نه دی، دا زر به پکې د یاجوج ماجوج نه وي. دا یو کم زر جهنم ته ځي، نو دې کې به یو ستاسو د عامو انسانانو نه وي او زر به پکې د یاجوج ماجوج وي. پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې الله انسانان لس حصے پیدا کړي دي، 9 حصے پکې یاجوج ماجوج دي او یو حصہ د ټوله دنیا انسانان دي. یاجوج ماجوج د دې تعداد د تمام انساني دنیا نه ډېر زیات دی. عیسی علیہ السلام چې ځمکې ته راشي 40 کاله به هغه تېروي. سلویخ کاله به عیسی علیہ السلام تیری. مسلم شریف کی روایت کې 9 کاله راغلی دي او بعض سلویخ تم لیکلی دي. دا زمانہ د امن و امان به دې کې د هیڅ قسم دشمنی نه وي، جګړه به نه وي. پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې د بیت الله حج او عمره د یاجوج ماجوج نه پس به هم جاری وي. یاجوج ماجوج نه پس هم د بیت الله حج او عمره به کیږي. یاجوج ماجوج د سد ذوالقرنین په شا دي او کوشش کوي چې دا دیوال سوري کې راپوري وځي. یو ورځ پیغمبر علیہ السلام دا خوب بیدار شو، رنگ مبارک سور او په زبان مبارک دا الفاظ لا اله الا الله ويل للعرب من شر قد اقترب. لا اله الا الله ويل والويل للعرب عرب الخرابي. من شر ما اغه شرنا قد اقترب چا شر نزدې شو عرب الخرابي دا. فتح اليوم من ردم یاجوج و ماجوج. نن ورځې د یاجوج ماجوج دیوال کولو شو. څومره کولو شو؟ مثل هذه وحلق 90 او بیا به مسواک غوتا او دا قطه غوتا داسې یو ځای کې دقو نسوري پاغه دیوال کې وشو. د پیغمبر علیہ السلام بی بی فرمائی زینب بنت جحش فرمائی چې من عاوزو که یا رسول الله من بدا سے حال کې هلاکیږو چې په من کې نیکان خلق موجود وي. پیغمبر علیہ السلام فرمایلا هلاکېدی شي ځکه چې شر زیات شي نو بیا هلاکت راشي، نیکان بدان ټول دي پکې. نو سد ذوالقرنین د دیوال کې سورې وشو. نو یا خو معنا حقیقي ده چې سورې پکې وشو، یا معنا مجازي ده چې کمزورې شو. دیوال کمزورې شوی دی او قریبه ده چې خلک پرې راوځي راپورې وځي. یاجوج ماجوج روزانه دا دیوال کمی او ټول ورځ چې کار وکړي نو داسې لږ غوندې ځای پاتې شي، رڼا پکې راپورې وځي، دومره نری دیوال پاتې شي. نو دوی سهار نه ماښامه پورې ډیوټي وکړي، کنستلو کې نو نور به سبا وکنو، لږ غوندې ځای پاتې شي نور به سبا وکنو. د سبا چې راشي هغه دیوال مکمل بیا غټ شوی وي او دوی ټوله ورځ په کار وکړي، نو ماښامه پورې چې ورسېږي نو بیا داسې نری تاپلې پاتې شي، قریبه ده چې رڼا هم ترې راوځي. دوی نور به سبا وکړو، هره ورځ داسې وایي تر قیامته لګیا او انشاء الله نه وایي. او سهار چې راشي نو دیوال ورته غټ شوي وي.
نو دی انشاءاللہ نوی یو روز به دا شراشی چې دی وی چې انشاءاللہ نور به سبا وکړو چې داسې وی سبا راشي نو نری پاپړ پاتې خو چې دیکور کې نو دیوال کولو شو ختم شو او دی ورته راپورې وځي دی ورته شفتونه ولې نه مقرروي چې اته ته ګنټې ډیوټي شروع کی دا یاجوج ماجوج او رمز کی چټي کینا نو لږ وخت کې ختم کی وې دا ذهن اغویل الله نه دی جوړ کړي چې شفتونه ورته مقرر کی دا نه کوي نو دا ان شاء الله ولا نه وي دا الله پاک د دې ذهن ته نه ورته اخیری وخت کې به ان شاء الله ذهن کې ورواچ دی الله نه پیژني خو د اخیری وخت کې ان شاء الله وي الله نه پیژني نو دیوال با شریشی او دیل پہ راپوریزی یو لوی فساد په تمام دنیا کې بدوی جوړ کی سورۃ کہف آخری آیاتنا چې د دې تلاوت څوک کوي نو دجال او یاجوج ماجوج د دې لوی فتنې نه به الله پاک بچ گئی وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ من برا پریږدو بعضې د دوی یاجوج ماجوج یومئذ پدغه ورځ باندې یموجو چې چپې به وهي فی بعض په بعض کې لکه د دریاب د چپو په یو بل کې به ورننوځي را روان به وي ونفخ فی الصور فجمعناهم جمعا ونفخ فی الصور نو من با او به وهلی شي پوکې په شپېلې کې ونفخ فی الصور پوکی بوالی شی پشپیلے کی فجمعناهم جمعا نمنگ برا جمع کو دا طول خلق وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا وعرضنا من بپیش کو جهنم لر یومئذ پدغ رزبانی للکافرین کافران لپار عرضا پپیش کولو سرا الذین کانت آینهم اغا کافران چی داغوی استرگی فی غطائن پپردو کیوی عن ذکری زما دیادنا وكانوا لا يستطيعون سمعا او غي طاقت نلرد اوریدل د حق سترګې پټې کړې وي او غوونه ځان لبن کړیو وتركنا بعضهم يومئذ يموج من برا پریږدو بعض د یاجوج ماجوج یومئذ په دغه ورځ کې